بل حدیث مبارکہ دام بسرون کبرا رقم الحدیث کے 1186 کی حضرت سکینہ رضی اللہ عنہ مبارک فرمائی وہ احتجم النبی صلی اللہ علیہ وسلم بلکہ دانا یو جماعت صحابہ کرامو کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم من مبارک اسکری دا حضرت ابو طیبہ چدائیو حجامو یو بلی دا قریش یو بل غلام حجام او عبداللہ بن زبیر سلام بن مالک حضرت سکینہ حضرت ام ایمن دا دمرد صحابو یو جماعت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بین اسکری دا چاپون اسکری دی او سرد دین بول حرام دی سرد دین بین حرام دا او نبی صلی اللہ علیہ وسلم و انامون ورگئی یو بل روایت دے ام ایمن چاگی پکیڑ بانی بدل رہتا او نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بول اس کو دا بل واقعہ دا اشتی چون دا حضرت برکی رضی اللہ عنہ ناس کری دا بل واقعہ دا چون ام ایمن دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم بول مبارک اس کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم ورد فرمائی چی نن نفس بستا پکیڑ بانی در نرازی او بیا تر آغا وقت نوارو دا مرگ پوری دا ام ایمن پکیڑ بانی در نرازی سرد دین چی حرام دا دی اسی حدث راوالی او د شریعت پتر باندې لیکيږي او بیا دې په دې باندې حکم ورکړي چې دا کار حرام دی که حلال نو تر د میزان د شریعت هغه د دینه مستثنا ده ولې دا محبت دی دا دلیل نه غواړي دا د سره تعلق ساتي نو حضرت سفینه رضی الله عنه فرمایي چې احتجم النبي صلی الله علیه وسلم نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم جامو کړه فقال لي بیا ما ته وی چې خذ هذا الدم وقدفنه دا وینه واخلو بهر دفن کړه یہ فرمائی چی متغیر دوسری بار ترانا تدی محمل نو پا شریف ما دوی نو سر چی ما اوز کرا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دربار تا چنانا نو چاور دوی نو او یہ زمان تپوش کو چی تا پاوی نسکری دا نو نبی علیہ السلام فتوحکا نبی علیہ السلام ہو خارد دن حرامی سنو چی دا حرام کار کرے یا صحابی وینا حرام دا قرآن کی خدای فرمائی حرمت علیکم ونکا دوت بتاس پر وینا حرام دا نفس تغییر او داغی باوجود نا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آغا فتوحی کہا نبی علیہ السلام نے تو مسکا اکڑا او بل حدیث مبارکہ سنان بن مالک معجم کبیر کے امام طبرانی ذکر گئی کہ نبی علیہ السلام عمر مبارک په وجود کی وضع زخمی شو نو د چې ویره پاکولا نو خپل د لاس د نبی علیہ السلام په امام مبارک باندې راغلو فقط عبد بیا غوی له وسټه وہی سکلا نبی علیہ السلام کو دادا سے نہ فرمائے چې وینا حرام ده دادی ولې مسکرا بلکې نبی علیہ السلام ته اعلان کړي چې منیخ ترتا دمی بدمه زما ویني چې د چا د ویني سره ګډه شو محرم الله علیه النار په باندې په پاک د جهنم اور حرام کړی نبی سلام وی مالکا استاد ویني سره زما ویني یو د شو په تا باندې د جهنم اور حرام دی او اویس کرنی د نبی رسول والسلام محبت کی بل غافور ټولو وسو امام شاعری طبقات القرآن تذکرۃ الاولیاء کے امام فروردین عطار چې سن متوفا 627 ہجری دین علاوه نور کتابونو حکایت الاولیاء کې اشرف علي تعمیر د ټول دا واقع ذکر کړی دا نو اویس کرنی چې پټ ټول غافور وسو د میزان تر د شریعت چې روان دی او تاسو کې په شریعت کې ځان حلاغوشتا پر ځان نقصان ورکوشتا او شیادانو ته ولې دا پد کې وری تاسو د خپل نفس وایي د نفس کاری کا حق او استاد د نفس پتا باندې حق دې په خیال ساتي او ته خپل نفس تکلیف ورګي نو دا ته ناروا کار کې او اوی سي خپل ټول امت موږ غوړي دا څه بدلون بیانې او شیادانو ته ټول خلک بدل کوي دا ولي هغه ته محبت دی انت کې هغه فنا په رسول مقام دی هغه استغراق مقام دی نو په دې موضوع باندې دا د سلول حدیث ویلي چې د نبی رسول الله والسلام په محبت کې ګور غیر شرعي عمل شوی دی شریعت ناروا کړی دی حرام کړی دی او چې د نبی رسول الله والسلام عشق او محبت نو د دغه علت په وجه نبی رسول الله والسلام چاته ویلي چې تا باندې جنت واجب دی دا لپاره جنت ته چاته ویلي پتا باندې جهنم حرام دی چاته ویلي دا په باندې شفا به لو شوی الله جل جلاله زموږ استاد سمینه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نصیب کی و علیه